تناچا کار کړو نن راز ابراهيم پرم باندې د فیلډونه ځا په کول د دې ځا کول او نن براسو دې په پرمټ باندې به کار وکم چې څنګه مې تاسو ته پرمټ جوړولای شو د فورم ته خاص ټال او رنگ او پټیشن شان باندې کار کولای شو نو د فورم جوړول لپاره لمړی کار چې مې تاسو کوو راز کریټ فورم ډیزاین نو نو فورم چې مې کړی ډیزاین کې مې راځو په ډیزاین مینیو کې اډ ایگزیسټنګ بیلډ انتخاب او شو ال ټیبلز فور ټیبلز اپ کوو کم ټیبل چې موږ غواړو پلټونې زپا کو هغه ټیبل اخلاص هو هغه ته هغه مربوطه پلټونې چې موږ تاسو غواړو ډبل کلیک ور باندې کو یا راکښ شو د لیږدو دوا طریقې تاسو کولای شئ یا ډبل کلیک ور باندې وکړي یا راکښ کولای شئ په کوم کریش دی دا که چې پلټونه ماده ته زپو کړل زپا میکړل او زه وایم او هم چې دا پلټون زلدي زپا کوم او هم دا دې په جلا شکل سره راسي دا که د دې هغه کم دغه چې دې ټیکس باکسونه دي دا ټول انتخابوم فارمټ منې ترځم هم دې په مابینس کې راسي او د دې فون څه ډول سي ټایم نیو رومن دي سي او د دې کلر څه ډول سي د سټیشن کلر دي او انډرلاین دي سي د دوه ټیکس باکسونو پر اخوال یو څه زیات سي او د دې فیل کلر دي تاسو خام ژر کلر واخ او دلته نو تاسو یو شی ته پام وکړئ په فورم کې چې هر ټیکس باکس تاسو زبکه هر ابجیکټ تاسو زبکه خپل ځان ته لیبل لري څه لري لیبل لیبل د شنو نوم ته ویل کیږي تاسو ګورئ دا پلازما یا کمپیوټر پر دماغ باندې شته چې مثال دا یالي نو کمپیوټر دی ایچ پی کمپیوټر دی یا کا کوټو نو کوټه نمبر نیولې لګم باندې کښنه سپن کاغذ مشته یاغه ته لیبل وای چې دې شول کې دی لیبل چې زموږ د ټیکس باکس د ابجیکټ لاین ډیسکریپشن او نوم پکې لیکل شوی نو دلته موږ کچیر داله بلونه نه وي موږ څه سن سره مخامخ کیږو د مثال بڑا وسره کزه چیرې دا غلې بلونه نه لرم چې نه لرم لیبل نه اوس تاسو ګورئ لیبل نه تموس لرو نسته نو اوس که څوک نوی ریکارډ اضافه کوي ایا د پیج په دې ټیکس باکس کې شو لیکي په دې ټیکس باکس کې شو لیکي په دې کې شو لیکي کوم شرط مال میږي نو ته مال میږي په خاطر د دې چې دوه ټیکس باکسونه مشخص سی نه دي د دې لیبلونه نشته نو زه غواړم چې دې ته لیبلونه ورکم لیبلونه دا غد دې نمونه دي او په دې کې بتایا سایډ لیکي په دې کې باندې لیکي په دې کې فادر نیم لیکي په دې کې په کلاس نمبر لیکي په دې کې فیس لیکي په دې کې ډیټ لیکي په دې کې پښې لیکي فون نمبر لیکي نو دا هر ابجیکټ سره دا سره لیبل فورم کې ځب کیږي چې تاسو په لیبل کې د څه د دین نوم د شو ول کې چې د دین نوم څه دی چې له فارس څخه کیږي راځم ورته هم لیبل د لپاره به داسې پرمټ انتخاب کړ بولډ کا ټایم نیو رومن فونټ ورک او لیبل نه هم یو څه غټ کړ اوس دلته اډیټ ټیکس باکس باندې کوي هر وخت تاسو ابجیکټ انتخاب وي د مربوط چې کم هغه لیبل دی هغه اوټوماتیک وسه انتقالېږي دا مربوط چې کم لیبل وي هغه اوټوماتیک وسه انتقالېږي خو زه غواړم چې داسې کار وکم ورته وایم چې د لیبل د جلا انتقال کم او ټیکس باکس جلا انتقال کم دته سپر د کونج باندې سکشنې تور تور نقطه لري پر دې باندې بیک کلک کوي پر کوم باندې کلک نسی پر هغه باندې نو بیا تاسو دا ابجیکټ ټیکس باکس نه انتقالې شي واز شي انتقالې شي لیبل انتقالې شي دا غره کم د نیم د پر هم ورته وام چې د نیم لیبل دی هم راسي پر دې ځ باندې او دا بیا غواړم چې پر دې ځ باندې ښیرم دا غره کم فادر نیم هم پر دې ځ باندې ځم او ورته وام چې دای دی بیا په چې کم ځای راسي پر دې ځ باندې دا غره کم ورته وام چې دا ټیکس باکس هم راوخل پر دې ځ باندې ښیرم البته لیبل دا بیا پر دې ځبانه کښیر یو دوه خاني به راوځ کو دا غره کم پیس ورته وایم چې پر کم ځبانه باندې راولم پر دې ځبانه او دې اندازا مو کډ ورته انتخاب کوم چې بیا د لک شیر د ایرو کی په مرسته باندې هم تاسو کولی شئ انتقال کی د ماوس په ذریعہ باندې هم او د ایرو کی په مرسته باندې هم تاسو کولی شئ انتقال کی اف داون ارو خاص تاسو غواړئ غوښته کولی شئ چې انتقال کی او دریم ټیکس باکس ورته وایم چې پر دې ځبانه او اخیری فون نمبر ورته وایم چې فون نمبر دی بیا پر کم ځای باندې راسي او تم پر دې ما باندې ځبان دلته دی راسي د ټیکس باکس نو دا هر والایمنت تاسو کو سره شک سره وکي په ډیزاین مینه کې ګوره پرمټ مینه ټول یوزر تاسو په ټول پروګرامونو کې پر دې باندې ډیر کار کړی ایکسل او اکسس په ایکسل او پاور پوینټ په ټول پروګرامونو کې راځم په ډیزاین کې تمه کنټرول زور ځنه هغه ټول سیسټم تاسو په دې پورم کې په کاري ځای تاسو کولی شئ سبو کې اضافه کړئ نو زه راځم په دې کې اول څه چې مرتا سپیشنل تر ریکټنګل فیشنو چې فیشنو ریکټنګل څه لوزل ته وایي یو مستقل کتا سو واجو کی پاور ورڈ پکسل چې مزه پکوي نو زه زمو یو ټینګل د دغه آی ډی ګان د فارې زپا کوم او تام چې پر دې ځای باندې زپک یو څه بیرال ورکو او یو څه نورم را مخته کو چې د آی ډی ګان د دې فیلډون تر فار پر راسي او راځم په فارمټ ته او تام چې ډایرکټ ټینګل ته بچاډول رنگ ورکې تو رنگ ورکې دغه ځای غلې بلنه پر سر باندې راځه کلیک ور باندې کوم پوزیشن ته او تام چې سنت بک
دغه نور لبرون شاته راول اوس اغه نور لبرون له د پر سر باندې راغلن اغه انتخاب مو ورته هم چاغوته به داسې د ټیکس کلر تراول ورکم داس اورنج کلر به ورکم راځنه دغه لبرون هم انتخاب مو دته هم اورنج کلر کوما او د ټیکس د دل ریکټنګل سره کنټرول سیو کافی اخلم کنټرول پیسټ مې دا دومره کافی راولم او تم پر دې باندې ښه دلته خود دا دغه پر سر باندې نو راستا کلیک ور باندې کوم پوزیشن سنټر بک دغه رقم کنټرول سی او کافی سنټر کلم کنټرول پیسټ مې بل کافی بل کافی دلته ځم راستا کلیک ور باندې کوم پوزیشن ورته وامه چی سنټر بک چیرم پوزیشن سنټر بک ها البته د دې رنگونه دی اړول دغه چې انتخاب کوم رنگ بوت انتخاب کوم ټول ډاټا تاسو د پرم د انتخابوي ام کولا سي ټول په پلاڅه بوک انتخاب لګي پر دې ځ باندې مخ شول راځم اوس په ډیزاین کې د چې پیشن د لیبل په نامه سره لیبل خو کساس به د مستاسو ویل چې لیبل د وشن نوم ته ویل کیږي یا ساده لیکنه بکس لیکلې وي هر وخت تاسو دا خبر په یاد ولرئ چې لیبل هیڅ وخت چنج بل نه دی په فورم کې تاسو هغه چې چنج وي په ډیزاین کې به چنج وي تاسو کله چې هر وخت پر دې باندې د هم تغیر کړئ خو ډاټا ټیکس باکس سره ښکاره نه مثال راځم ورته چې د نمبر کا ائیډی نمبر څه نمبر کا ائیډی نمبر اره تغیر ولا سي خدا هغه ټیکس باکس په هغه ټیبل کې نه تغیرېږي دا صرف فورم کې تغیر سو چې تغیر سو په فورم کې ټیکس باکس سره ارتباط نه لري نو زه زمو لیبل راخلم پر دې باندې دوه غټ لیبل رسم کړ او پر دې باندې کانټیکسټ ولیکو ته هم سټوډنټ فورم په نامه سره تاسو پکې ولیکم سټوډنټ فورم او دا هم چې د دې الائنمنت په مابین سره ولې او د ټیکس سایز به سو کې دوه یو ډېر غټ اندازه سول اته چې ورته اندازه به ورکه اته چې ورته هم غټه خیر ورته په فونټ تغیر کو چې هم نیو رومان به ورکه بولډ به کې دا به سو شپږ دشه اندازه سایز به ورکو او را به سو د لیبل په ورته باندې د ټیکس باکس ته هم چې داسې زرغون رنگ به ورکه او ټیکس به سره ولنګ ورکه وایټ کلر به ورکه نظم فارم نور تر کوم سو بیلډ سو جوړ سو موږ د پرم د پاتې یو کاندل لرلې چلو رې دانې موږ تاسو پرم یو او ډیزاین باندې کار کوو نظر نور ما په دفرن کار ته مدا سو نظر زم کم یو ته پرم یو ته نظم فارم تاسو کو شخصا سټایل واسي ان په ټیکس باکس کې موږ تاسو منظم سټایل ورکول سو لیبل نه په خپل ټیبل نه یا هغه فیلډ نه نه سر کول نو موږ د کار ته منظم سو نو شګر کوم پر نیو ریکارډ باندې کلیک کوم ترامه چې شګر نمبر 22 ورته مې چې څوک جنان او فادر نیم ورته چې وحید او کلاس نمبر ته چې 7 نمبر کلاس کړی او د پیستول د وساو دی او په دې تاریخ باندې داخله کړل او دا ټلیفون شمیره ده بس انټر وهم دا ریکارډ بلا سب سو مت بل نو ریکارډ خلاصي دا ریکارډ تر کوم سو سب سو بل ریکارډ سب ته مت هم چې په سم نمبر آی ډی ورته هم چې نو مې عمران دی او فادر نیم ورته هم چې عمر دی او کلاس نمبر ورته هم چې 2 او فیس ورته هم چې 200 پر تاریخ داخله کړ دا او دا ټلیفون شمیره ده انټر بٹن وام دا ریکارډ هم سبسو اوس په دې خاطر نه سبتی چې دا آی ډی ډوپلیکیټ ده ورته هم چې دا آی ډی دا یوزر مثال آی ډی نمبر نو دا ریکارډ هم سره کم سو سبسو اوس زنه شخص رجسٹر کوم نو کار سره کم سو چې زیس آسان سو یعنی مخکې په ټیبل کې خموږ د نور ډاټا سره په اسلام ټریکټ کوي هلته به غلط دي په ډاټا کې ډاټا په انټری کې به څه ستونزه مرته کېدلې اوس هغه ستونزه له منځه ولاړلې زه کله سم پیډر اسانه سر نه ویني شګه دان سبو کوم رجسٹر کوم موږ زه خبره کړم د فارق په ډاټا نه لري فارم ډاټا له کوم ځخه راخلې ټیبل څخه کچې راغه ټیبل کې کوئی د کوم ټیبل څخه چې موږ تاسو فیلډ نه راخسته هغه زموږ هغه کوم ریکارډونه چې اوس موږ نه نیمه سټ کړې هغه به ډایرکټ هم دلته ځبسې وي یو مې عمران اضافه کوي بل مڅوک اضافه کوي جنان مې اضافه کوي دوار اوس غوښتل چې بل ریکارډ اضافه کړم بیا راځم د لوی توامه چې یو سلو شپږ پنځوس پنځه پنځوس سره دی نمبر او توامه چې څوک دی مثال ورته وایم چې طارق احمد څوک دی طارق احمد په دنه ورته وایم چې فرید احمد او کلاس نمبر 7 او فیس ورته وایم پنځه سو شپږته او ټلیفون شمیره همدا بس انټر دا شګرم سره کوم سو رجسٹر سو نو د شګردانو یا په اصطلاح باندې هغه زموږ ډاټا رجسٹریشن سره کوم سو څه ایزي سو نو تاسو سو ګورئ دلته به د غرغلی طارق احمد فرید احمد کلاس نمبر 7 کې 500 شپته په دا تاریخ او دا ټلیفون شمیره ده ان شاء الله دا فارم په بلډول کې کوم څه نه ستاسو